پیر ذوالفقار صاحب رحمت الله علیه سموده مخکې وفات شوی. بیا د هغې نه پس پیر مختار الدین صاحب رحمت الله علیه ډیر لوی شخصیات د دنیا نه لاړل. عزتمندو نن قرآن کریم د الله کلام اختتام ته رسېدلی دی او یو د قرآن کریم نه پس په مخ د ځمکه اصح الکتب تحت ادیم السما الصحیح البخاری اغا بخاری شریف دی. یو د قرآن کریم ختم شوه دی، یو د بخاری شریف ختم شوه دی. تاسو سره د دې دواړو لک تعارف او پیجنګلی کومه. قرآن کریم کې خپل رب العالمین د قرآن کریم تعارف کوي چې قرآن د څومره لوی مرتبی کتاب دی. خپل رب العالمین وی هذا کتاب انزلناه مبارک. الله خپل وی هذا کتاب دا عظیم الشان کتاب دی، دا ډیر د لوړی مرتبی کتاب دی. کتابن کې دا تنوین د پاره د تعظیم دی. هذا کتابن دا عظیم الشان کتاب دی، ډیر د لوړی مرتبی کتاب دی. الله خپل وای ولی انزلناه زکا الله وی دا مونږ نازل کړی دی، دا ما درلېږلی دی، دا زما د طرف نه درغلی دی. د دې کتاب برابر کتاب په مخ د ځمکه نشته دی. هذا کتاب انزلناه مبارک. الله خپل تعارف کوي. تاسو به یو نوم اورېدلی وي، پیر ذوالفقار صاحب رحمت الله علیه سموده مخکې وفات شوی. بیا د هغې نه پس پیر مختار الدین صاحب رحمت الله علیه ډیر لوی شخصیات د دنیا نه لاړل. پیر ذوالفقار صاحب رحمت الله علیه لیکلی دی وی امریکا کې یوه پیره یو اجلاس مقرر شو او د هر مذهب اسمت صاحب چیر سو کی نعمان مولی صاحب ورته بهر ولاړ دی نوې د امریکا کې یو اجلاس مقرر شو، د هر مذهب نماینده پکې راغلی و. وی مونږ کېناستلو یو څو اجلاس وشو، نشست وشو. وی ما پکې یو تجویز پیش کو چې سبا کله کینو اجلاس مقرر شي شروع شي نو د هر مذهب نماینده به راپاسي او د خپل آسماني کتاب تلاوت په هغه ژبه کې کوي چې په کومه کې نازل شوی دی. وی دا مې ورکړل وی چې دې باندې اتفاق دی. یو سړی د مذهب نمایندګي کوي نو هغه به د خپل مذهب د کتاب تلاوت په هغه ژبه کې کوي چې په کوم ژبه کې رب را لېږلی دی. وی په دې اتفاق وشو. سهار چې مونږ کېناستلو وی ړومبې شروع زمانه وکړه. وی مالی دعوت راکړه. وی زه چې کېناستلم نو ما د سوره فاتحې تلاوت شروع کړ. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. په عربی کې رب را لېږلی دی او ما په عربی کې تلاوت. عیسائی عالم را پاسېده وی هغه چې د انجیل شریف شروع وکړله نو په انګریزۍ کې لیږي. عیسی علیه السلام داسې ویلي دي داسې ویلي دي. ما ورته وی حضرت انجیل شریف په سوریانۍ ژبه کې نازل شوی دی او تاسو په انګریزۍ کې لیږئ. اول به د انجیل شریف تلاوت په سوریانۍ ژبه کې کوي له انګریزۍ کې تقریر کوي. وی هغه لا جواب شو چې دا نشم کولی. وی دې کې یهودي عالم را پاسې د تورات نمایندګي کوله. وی هغه یهودي عالم چې پاسېدو ړومبۍ خبره یې دا وکړله چې په مخ د ځمکه هغه کتاب چې په کومه ژبه کې رب را لېږلی دی هغه په مخ د ځمکه یو کتاب دی چې صرف قرآن کریم دی، نه تورات دی او نه انجیل دی. ما وی الحمدلله ډیر خوشحاله شوم چې هغه کتاب چې په کومه ژبه کې رب را لېږلی دی
په مخ د ځمکه هغه صرف قرآن کریم دی. الحمدلله. او په هغه ژبه کې نن ستاسو بچو په سینه کې محفوظ کوئ. الحمدلله چې په کومه ژبه کې رب را لېږلی و په هغه ژبه کې ستا بچي هغه کلام محفوظ کو. اوس په ستا بچي تلاوت کوي. په دې د الله شکر ادا کوئ. زما بچي د آسماني کتاب حافظ، کم کتاب چې رب را لېږلی و په کومه ژبه کې چې را لېږلی و په هغه ژبه کې زما بچي د آسماني کتاب حافظ شوی. الحمدلله. پیر ذوالفقار صاحب رحمت الله علیه لیکلی دي، وی زه یو ملک ته لاړم، یوه زنانه ماله راغله، وی ما نه یې تپوس وکړو چې تا سره د خپل مذهب کتاب شته چې قرآن کریم دی؟ مې شته. وی ما سره کچو قایو والا قرآن و، زمونږ پہچان قرآن دی. الحمدلله. ځان سره قرآن ملګری کې، ما سره کچو قایو والا قرآن و. وی ما ته وی چې ماله به یې راکړې؟ ما وله ورکړه چې دا قرآن والا. وی ما ته وی چې ما نه خو به بیا الې نه که نه، زما شو مې بلکل دی شو، ما نه به یې نالې. وی ما وی چې نه، وی هغه قرآن یې ځان پورې ونیو او چغې یې کړې، جړلې. ما ترې تپوس وکړو چې دا ولې جاړي؟ وی دا وایي چې ما په قرآن ایمان راوړی و خو ما لیدلی نه و، نن ما آسماني کتاب ولید، ما نن قرآن ولیده. ډېرو خلکو په قرآن ایمان راوړی دی خو په دې سترګو یې قرآن لیدلی نه دی چې دا به څنګه کتابي. غیبانۍ په قرآن ایمان راوړی دی. هغه سترګې چې وایي مونږ قرآن ولیدلی او ستا د بچي په سینه کې الله هغه قرآن محفوظ کو. بچی دې ګرځي را ګرځي او په سینه کې د الله کلام ګرځي. په دې د الله شکر ادا کوئ چې بچو د ژبو نه قرآن تېرېږي، په غوږونو هم بچي قرآن اوري. ډېر په شوق سره بچو د قرآن تلاوت کوئ، ډېر په مینه یې کوئ. دا هغه کلام دی چې عطاالله شاه بخاري رحمت الله علیه نوم به تاسو اورېدلی وي، چې کله عطاالله شاه بخاري رحمت الله علیه جیل که، نو په جیل کې عطاالله شاه بخاري رحمت الله علیه د سوره یوسف تلاوت شروع کو. ټول جیل والا غیر مسلم دي، مسلمانان نه دي. حضرت لیکلی دی وی چې ما تلاوت شروع کو، د شانه مې یو आवाज واورېد. आवाज راغی، ما ته وی حضرت، وی چې ما شاته وکتل د جیل سپرډنټ شاته ناست دی، غیر مسلم دی او په مخې د اوښکو سیلاب را روان دی. ما ته وی حضرت بس کرو شاه صاحب، بس کرو، نور تلاوت په نه کوي. ښه حضرت. مې ولې؟ وی دومره مې وجړل چې د جړا طاقت را پکې نور ختم شو. که نور دا تلاوت اوږدی نو زړه مې چوي په دې خوله را غورځوم. حضرت بس که نور برداشت نشم کولی، دا کلام الهی دی، زه نور طاقت نه لرم، زه برداشت نشم کولی. هذا کتاب انزلناه مبارک. دا د الله د طرف نه راغلی، دا د آقا فرمان دی، دا د رب العالمین خبرې دي. شکرونه وباسئ بچو چې نن هماغه دې سینو کې الله محفوظ کو. ډېر د الله شکر ادا کوئ، شکر ادا کوئ. د قرآن سره چې د بېسا څیز نسبت راشي، د هغه نوم بدل شي. مکې مکرمې ته الله بوځه، هلته غر دی، هغې غر ته جبل نور وایي. جبل نور، جبل رحمت. خلق وایي د نور غر دی، خلق وایي دا د رحمت غر دی. ټول خلق ورته ګوري، راشه دا جبل نور دی. ته به وایي چې زما په کلي کې خو غر ته جبل وایي او دلته ورته جبل نور وایي، د نور غره، د رحمتونو غره. نو تا ته به وایي چې دا هغه غر دی چې په دې کې به امام الانبیا ناسو او په دې غر کې په امام الانبیا قرآن را نازل شوی دی. نو نن د هغې غر نوم جبل نور شو. بېسا څیز دی، ګټې دي، خو چې قرآن پکې را نازل شو د هغې غر نوم جبل نور شو، د هغې غر نوم جبل رحمت شو او هغه کلام ستا سینه کې محفوظ شو. زه تا ته څه نوم درکم، تا ته څه ووایم؟